ټاکنو کمیسیون ته د درملو کمپنۍ لخوا د تصفیه شوو رایو سپارل کېدل. چارواکي وایي راپور یې ترلاسه کړی، خو د دوی له تخنیکي ارزونې وروسته به په رسمي ډول اعلان شي. درملو کمپنۍ وروسته معلومات هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره شریک کړي دي. زمونږ همکاران کار پرې کوي، هغه تخنیکي موضوعات به دوی ارزوي او نن سبا پورې به وروسته هغه دقیق ارقام تحصیل شي. د افغان امنیتي ځواکونو د تلفاتو لوړېدل سیګار وایي د امنیتي او دفاعي ځواکونو د تلفاتو کچې لوړېدل د طالبانو پر وړاندې د دفاعي بریدونو له امله دي. او د کانګرس لخوا د امریکا د ولسمشر د استیزا هڅې د امریکا ولسی جرګې له ډونالډ ټرمپ څخه د پلټنو بهیر د رسمي کولو لپاره پریکړه لیک تصویب کړ. سلامونه، وخت مو په خیر. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې ساعت خبری سرویس ته. زه محمد نسیم ستانکزی یم. در ملوک کمپنۍ ټاکنو کمیسیون ته د ولسمشریزو ټاکنو د رایو د تصفیه راپور سپارلی دی. کمیسیون وایي راپور یې ترلاسه کړی، خو تر څو چې د دوی تخنیکي ارزونې نوي بشپړې شوي د انتخاباتي ټکټونو له استازو او رسنیو سره یې نشي شریکولی. خود انتخاباتي ټکټونو استازي د کمیسیون پر چارو نیوکه کوي او وایي چارواکي باید ژر تر ژره دغه راپور نهایي او لومړنۍ پایلې اعلان کړي. در ملوک کمپنۍ له ټاکنو خپلواک کمیسیون سره د نږدې 1.9 میلیونه کارول شوو رایو هغه راپور شریک کړی چې له مخې به یې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تصفیه شوې رای معلومې او لومړۍ نتیجې اعلان کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې در ملوک کمپنۍ له اوږد ځنډ وروسته د پاکو او ناپاکو رای راپور ورسره شریک کړی او دا مهال د کمیسیون تخنیکي ټیم په یادو معلوماتو کار کوي. در ملوک کمپنۍ وروسته معلومات هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره شریک کړي دي. زمونږ همکاران کار پرې کوي، هغه تخنیکي موضوعات به دوی ارزوي او نن سبا پورې به وروسته هغه دقیق ارقام تحصیل شریک. کمیسیون وایي تر دا مهال یاد راپور له هیڅ لوري سره نه دی شریک شوی او په دې تړاو به نور جزئیات له ټاکنیزو ټیمونو او رسنیو سره د تخنیکي ټیم له ملاحظاتو وروسته شریک کړي. په جزئیاتو باندې کار روان دی، تاسو پوهیږئ چې هغه به تحلیل او تجزیې ته ضرورت لري. په هغې اړه باندې به زموږ تخنیکي همکاران کار کوي تر څو هغه جزئیات چې تاسو یې غواړئ هغه څومره زر چې کېږي له تاسو سره شریک کړو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې لومړۍ پایلې هم د تصفیه او غیر تصفیه شوو رایو معلوماتو ته په تمه وي او د درملو کمپنۍ له اوږدې پروسې وروسته یاد راپور ورسره شریک کړی دی. خو د ټاکنیزو ټیمونو ناظرین بیا پر کمیسیون نیوکه کوي سره له دې چې دوی مرکزی سرور ته لاسرسی لري، خو بیا هم د کمیسیون له لوري ورسره د درملو کمپنۍ له لوري لیږل شوي معلومات نه دي شریک شوي. دا چې اوس د ټاکنو خپلواک کمیسیون په دې برخه کې دوی وخت ځنډوي، زه فکر کوم چې دا به نامعقوله لاره وي، ځکه هر څومره چې دا پروسه ځنډیږي، هر څومره چې وخت پکې اضافه تیریږي، په لومړیو پایلو باندې تاثیر کوي او په لومړیو پایلو چې تاثیر وکړي په دې کې شک نه شته چې پروسیو پایلو هم طبعا تاثیر لري. تا بال ما گزارش در ملوګه دریافت نکردیم و ما چون دریجه هستم د جایی که ما دسترسی به او وبسایت داریم، از اوجه کدام راپور تابال بر ما نرسیده. ما منتظر هستیم که کمیسیون رسما ما را هم در جریان قرار بده. ناظرین وایي چې په یادو معلوماتو کې هیڅ ډول ځنډ ورته د منلو وړ نه دی او که ژر تر ژره په یادو معلوماتو کار پیل نه شي، ښایي ابتدایي نتایج یو ځل بیا له ځنډ سره مخ شي. د افغان امنیتي ځواکونو 60% تلفات د طالبانو د بریدونو په مقابل کې د دفاع له امله رامنځته شوي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړې څارونکې ادارې یا سیګار په خپل تازه راپور کې ویلي چې د روان کال جون څخه تر اګست میاشتې پورې رامنځته شوي تلفات د تیر کال همدې مودې په پرتله 15% زیات شوي دي. سیګار په خپل راپور کې ویلي چې حکومت د 2018 کال اکتوبر میاشتې را په دې خوا د پوځ د مرګ ژوبلې کره شمېره له خلکو پټه ساتلې ده.
د افغانستان د بیا رغونې پر چارو څارونکي ادارې یا سیګار د هیواد کانګرس ته د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د مرګ ژوبلې راپور وړاندې کړی چې د پاوځ د مرګ ژوبلې لوړ ارقام ښیي. سیګار په افغانستان کې د غوڅ ملاتړ ماموریت مسؤلانو له قوله لیکلي چې طالبانو د کال په لومړیو دریو میاشتو کې پر افغان ځواکونو 3,415 بریدونه کړي چې وروسته دغه ارقام 3,103 ته پورته شوي دي چې 19% زیاتوالی ښیي. د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو له 6% زیات تلفات د طالبانو د بریدونو په مقابل کې د دفاع له امله رامنځته شوي دي. د روان کال د جون له لومړۍ بیا د اګست تر 1 نیټې پورې ثبت شوي ارقام ښیي چې مرګ ژوبله 15% زیاته شوې ده. طالبانو د کال په لومړیو کې 3,415 بریدونه کړي خو وروسته دغه ارقام 3,103 ته لوړ شوي چې 19% لوړوالی ښیي. د سیګار په راپور کې ویل شوي چې د روان کال دریو میاشتو کې د کال تر لومړیو دریو میاشتو د طالبانو د بریدونو اغیز 15% زیات شوی. د دې ریپورټ له مخې ناټو د روان کال دریو میاشتو کې د طالبانو 9% خو د دې کال لومړیو دریو میاشتو کې بیا 42% د بریدونو اغیزناک بل شوي دي. په راپور کې ویل شوي چې افغان حکومت د امنیتي او دفاعي ځواکونو د مرګ ژوبلې دقیق ارقام پټ ساتلي او له خلکو سره یې نه دي شریک کړي. افغان حکومت د 2018 کال له اکتوبر راهیسې د پولیسو او ملي اردو د مرګ ژوبلې کره شمېره پټه ساتلې او له خلکو سره یې نه ده شریکه کړې. د پوځ تلفات د تیرو کلونو په پرتله زیات شوي او د مرګ ژوبلې اصلي عامل هم د طالبانو د بریدونو شدت دی چې د ګرمۍ په موسم کې لا زیات شوي دي. ملي دفاع وزارت د سیګار دغه راپور رد کړی او وایي افغان ځواکونه اوس مهال لا پخوا په ښه حالت کې دي او هره ورځ وسله والو مخالفینو ته درنه مرګ ژوبله وړي. دا په داس حال کې ده چې د امریکا د مرکزي قومندانۍ د شمیرو له مخې د روان کال په سپتمبر میاشت کې پر طالبانو 940 هوایي بریدونه شوي چې له 2018 کال راهیسې بې ساري دي. په کندهار ولایت کې د یوې ماشومې پر وړاندې د هغې د پلار د وژل کېدو پېښې غبرګونونه پارولي دي. ناڅرګندو وسلوالو تېره ورځ د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې یو کس په داسې حال کې په ډزو وژلی چې ماشومه لورې تر څنګ ناسته وه. دغه ماشومه چې پلار یې د سترګو پر وړاندې وژل شوی اوس مهال له رواني ستونزې کړېږي او خبرې نشي کولی. دا په کندهار ولایت کې د هغه کس یوازینۍ ماشومه لور ده چې پلار یې د دې په مخ کې د ناڅرګندو وسلوالو په ډزو وژل شو. دغه نجلۍ هم په پیښه کې په لاس ټپي شوې خو له پیښې وروسته له رواني ستونزو کړېږي او په سم ډول خبرې نشي کولی. دغه ماشومه اوس له هر څه ویرېږي او د کورنۍ غړي وایي له دوی څخه یې پلار غواړي. نوم دې څه دی؟ ما ته راځي راسه نانی را دا پرون بېرېده پرون سانیه بېرېودله نو داسې و تر ننه پورې خبرې نه کولې. د نوموړې د کورنۍ غړي وایي د ماشومې پلار له چا سره کومه شخصي ستونزه نه درلوده او تر دا مهاله د پېښې لامل نه دی روښانه. دوی وایي د نجلۍ د پلار له وژل کېدو وروسته یې د کورنۍ د ګټې وټې یوازینۍ نارینه هم له لاسه ورکړ. شي چې دی دغه یو اولاد لري بل اولاد نه لري بل کورنۍ کې مړ نور څوک نه لرو په کور کې یو دغه پاتې یم. بس زنانه نور ټوله زنانه دي واته ته نه یو نو نور کورنۍ مو ټوله ختمه سوې څوک نه دي پاتې. نو په رجمو کې دا رجم کې مثال په دولت کې کورنۍ نور ټوله ختمه سوې ده څلور نور شیدان کړي دي چې هغه مخکې شي داسې وي دي کورنۍ نور ټوله ختمه دي پاتې یوازې زه یم چې بل څوک پاتې نه دي. بس په کورنۍ کې نور ټوله زنانې پاتې دي. دغه پېښې په ټولنیزو رسنیو کې د خلکو کلک غبرګون نه پارولي او د عاملانو د نیولو غوښتنه یې کړې. افغان امنیتي چارواکو تر دا مهاله په دې تړاو په رسمي ډول څه نه دي ویلي خو د کندهار والي حیات الله حیات پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې امنیتي ځواکونه به د دې پېښې غچ واخلي. د دې پېښې د رامنځته کېدو علت لا هم نه دی روښانه. ټاکنو کمیسیون وایي د بایومیټریک دستګاو پر کیفیت د تحقیق موضوع باید سیاسي نه شي. ټاکنو کمیسیون وایي هر هغه چاره چې د ټاکنو بهیر له شفافیت سره مرسته کوي د دوی د تایید وړ ده خو تحقیقات باید یوازې تر تخنیکي مسایلو محدود وي او سیاسي بڼه غوره نه کړي.
تیر ورځ کابل نیوز تلویزیون په متحده ایالاتو کې د یوې سرچینې له قوله خبر خپور کړ چې سیګار یا د امریکا د بیا رغونې مرستو د تفتیش ادارې د دغو دستګاوو د کیفیت او قیمت په اړه پلټنې پیل کړي دي. د درملوک کمپنۍ د بایومیټریک دستګاو پر کیفیت د سیګار ادارې له لوري د تحقیق په تړاو د راپور له خپرېدو وروسته اوس ټاکنو کمیسیون وایي چې د هرې هغې هڅې ملاتړ کوي چې د پروسې له شفافیت سره مرسته وکړي. تیره ورځ یوې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې سیګار یا د امریکا د بیا رغونې مرستو د تفتیش ادارې د دغو دستګاوو د کیفیت او قیمت په اړه پلټنې پیل کړي دي او ښایي نتایج یې په ډسمبر میاشت کې اعلان شي. کمیسیون د دې چارې ملاتړ کوي خو وایي دغه موضوع باید سیاسي نه شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د هر هغه اقدام هرکلی کوي چې هغه شفافیت ته زمینه برابروي، خو په دې اساس باندې چې په هغې کې ټول هغه معیارونه په نظر کې ونیول شي او د دې تر څنګ ټول هغه پروسیجرونه چې هغه زموږ او تاسو د نافذه قوانینو پر بنسټ باندې دي هغه هم په نظر کې ونیول شي او تر ډیره بریده پورې پر تخنیکي موضوعاتو باندې کوشش وشي. راونغړی نه ده چې نهایي کوشش دی وشي تر څو هغې ته یو سیاسي لیدلوری ولري او د خلکو د ذهنیت خرابولو دپاره دوی کار وکړي. در ملوک کمپنۍ چې دا مهال د افغانستان د ولسمشریزو ټاکرو تخنیکي چارې پر مخ وړي پرېنیوه کې دي چې د کمیسیون په واک کې داسې وسایل ورکړي چې کیفیت یې ټیټ دی او له همدې امله دغه پروسه له جدي تخنیکي ستونزو سره مخ ده. د انتخاباتي ټیمونه استازي هم د شفافیت لپاره د ورته اقدام هرکلی کوي. دا مسله که داسې یو موضوعي بې له شکه باید تدقیق شي او هر هغه مرجع چې ما دا مسله وسیلی مونږ هغه سره امنوایو باید اطمینان ترینه حاصل شي. ما به عنوان یک ستاد انتخاباتی که گرایش زیاد می خواهیم بومی و مردمی در داخل افغانستان داشته باشیم، ما نظر ما ایست که اگر این بررسی میشه باید از طرف یک محکمه خاص باید از بررسی شود. ویل کیږي چې د دغو دستګاوو یوه ستره برخه په چین کې په ټیټ قیمت او کیفیت تولید شوې او په دستګاوو کې د ستونزو یو علت هم د دغو دستګاوو ټیټ کیفیت و. د افغانستان د سولې او پراختیا حزب وایي د سولې لپاره د ولسمشر غني طرحه نیمګړې ده. د دې حزب رئیس نن په کابل کې یوې ناستې ته د خبرو پر مهال وویل په دې طرحه کې د سولې ټینګښت لپاره موازي جوړښتونه رامنځته شوي او ځینې برخې عملي نه دي. یاد د حزب د ټاکنو له کمیسیون څخه غوښتنه وکړه چې د ټاکنو پایلې دې په شفاف ډول او ژر تر ژره اعلان کړي. د سولې لپاره د ولسمشر غني و مادهیزه طرحه چې له طالبانو سره د خبرو لپاره پکې بیلابیل پړاوونه په پام کې نیول شوي له نیوکو سره مخ شوې ده. د افغانستان د عدالت او پراختیا حزب مسؤلان وایي د مذاکراتو لپاره د ولسمشر غني طرحه نیمګړې ده او د خبرو د پرمخ وړلو لپاره موازي جوړښتونه رامنځته شوي چې پایله نه ورکوي. یک سری نقدهایی هم در قسمتی از این طرحها داریم، مخصوصا در قسمت بحث تشکیل جرگه ای که در او طرح آمده است، یعنی یک جرگه صلح بازم تشکیل شود. البته ممکن است این جرگه یک جرگه کلانی نباشه، ممکن است یک جرگه 100 نفر یا 200 نفر یا به هر مقیاسی که باشد. دغه حزب د سولې په برخه کې د پیل شویو کورنیو او نړیوالو هڅو ملاتړ کوي خو وایي چې د جګړې د ختم او د دایمي سولې د ټینګښت لپاره باید حکومت او سیاسي جریانونه په همغږۍ سره مخ ته لاړ شي. د عدالت او توسعې حزب پر حکومت نیوکه کوي چې تر اوسه یې د سولې په برخه کې یو همه شموله مذاکراتي پلاوی نه دی جوړ کړی. یاد حزب د ټاکنو کمیسیون پر ورو چارو هم نیوکه کوي او وایي هغه کسان چې د بایومیټریک دستګاو په ورکېدو کې لاس لري باید عدلي او قضایي ادارې ترې پوښتنه وکړي. دوی وایي چې د ولسمشریزو انتخاباتو پایلې باید شفافې او ژر اعلان شي. نتیجه برگزاری انتخابات به صورت سالم و شفاف برای ملت افغانستان اعلام شوه، ای برای ما اصل است که با هیچ گزینه دیگر قابل معامله نیست. د عدالت او پراختیا ګوند داسې مهال د سولې لپاره د حکومت پر طرحې نیوکې کوي چې تمه ده په راتلونکو څو ورځو کې د چین په کوربتوب په بیجنګ کې بین الافغاني ناسته جوړه شي.
د حکومت اجرایی رئیس د شانگهای همکاری و سازمان په سرمشیزه کې د ګډون لپاره تاشکند تللی اجرایی ریاست وی عبدالله عبدالله به په یاده غونډه کې د وینا تر څنګ د دې سازمان د غړو هیوادونو له مشرانو سره هم په جلا جلا ډول وګوري. اجرایی ریاست وی عبدالله د تاجکستان له صدر اعظم سره کتلی او یاد هیواد د افغان سولې په برخه کې د هر راز مرستې ډاډ ورکړی دی. مسولان وای په دې ناسته کې د کاسا زر پروژې او سترو سیمه ایزو اقتصادي پروګرامونو د عملي کېدو پر څرنګوالي هم بحث شوی دی. د شانګهای همکاریو سازمان اتلسمه سرمشیزه د نومبر په لومړۍ او دویمه نیټه جوړیږي. د کابل کندهار لویې لارې موټر چلوونکو د پولیسو له لورې د یوه کس له وژل کېدو وروسته د کابل کندهار لویې لاره وتړله. موټر چلوونکی وایي د کابل کندهار لویې لارې امنیتي ساتونکو یو موټر چلوونکی وروسته له هغه وواژه چې هغوی ته د غیر قانوني پیسو له ورکړې انکار وکړ. له دې پیښې وروسته موټر چلوونکو دغه لویې لاره د څو ساعتونو لپاره د ترافیکو پر مخ وتړله چې له امله یې ګڼ شمېر مسافر له جدي ستونزو سره مخ و. د کابل کندهار لویې لار چې ډېر ځله د ترافیکي پیښو شاهده وي اوس یې موټر چلوونکي او مسافر له تازه ستونزو سر ټکوي. د دې لویې لارې مسافر او موټر چلوونکي وایي د لارې امنیتي ساتونکي وهي ټکوي، ستونزې ورته جوړوي او په یوه او بله بهانه ترې پیسې اخلي. خو وایي په تازه پیښه کې د جمعې په ورځ د زابل ولایت کلات ښار تر څیرمه امنیتي سرتیرو له موټر چلوونکو څخه پیسې غوښتې، خو کله چې یو کس د پیسو له ورکړې انکار وکړ امنیتي کسانو پرې ډزې وکړې او ویې واژه. پر دولس بجې په بلا پر دغه نه موږ د زابل څخه ووتو، دغه اوله پوسته د ملنګ ککړان د چینه ده، نو بیا پر موږ یو ټاک وکړ چې ودرېږه، پر دوم ټاک چې موږ څنګه موټر ورته دروي زموږ یو انډوال رشید کې په سر کې وویشتې، ما دغه وزره ورکړې ده، دا رقم په لاس کې وي وروی نه رسولې شاده چې کوم نن یې دغه دا سړی وزلی ده، پر روپو باندې پنځلس زره یې غوښتې، وزره یې ورته ونیو پر دا سر باندې په ټک پر دا سر یې وویشتې. د دې پیښې وروسته موټر چلوونکو د اعتراض په ډول د کابل کندهار لویه لاره وتړله او وایي تر هغو چې دغه موضوع نوي څیړل شوي لاره نه خلاصوي. هغوی وایي لوړ پوړي امنیتي کسان یې غږ نه اوري. دغه ټولې پیسې غواړي، موږ دا مالونه دا کډې را وړو، هغه زبرخیلو سره شوکو بیا تر باباګاکه پورې په پښو راري کړي. اوله پوسته باندې درې زره کلدارې ځینې وښي، دغه دی دغه تندی دی ولې هم دی بې عزته کړی هم دی پسې دغه دا نن چې مړې کړې ککړان چې نور ته وایي دغه ځه د سر صفا پورې بله د جردک ته دا د هلمند خو د دې لویې لارې د تړل کېدو له امله مسافر له جدي ستونزو سره مخ و. هغوی وایي حکومت دې ژر تر ژره د دې موضوع د حل لپاره اقدام وکړي. مریض داریم از پاکستان آوردیم داخل این موتورای بیش از 2000 نفر این طرف و این طرف اینا گروگان گرفتن، کل مردم گروگان. اینا اگر مشکل دارن به این کسایی که بینا قاتل از اینا برم خود از اینا مشکل خواهی کن، ما چی کنا داریم که ما اینجا کنا بی خود حکومت نخواهی کمی کار باشه. عجزی دی مریضان دی سپنجیر دی و ما آقا دا یلمند و دا کابل خلق گرد دا آقا دا آقا انتظار دی و دا آقا تا چی دا آقا استون زده آلسی اینن دغه ظالمان دي بلشی ولاک دي ظالمان دغه د مسلمانانو وینې زبېشي. د زابل امنیتي مسولانو د دې لارې موظف امنیتي مسولانو د دې پیښې په تړاو له څه ویلو ډډه وکړه، خو له دې وړاندې هم په دې لویه لاره ورته پیښې رامنځته شوې دي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد اسلام آباد ته تر سفر وروسته بیرته کابل ته راغلی. اجرایی ریاست وی عبدالله عبدالله تیره ورځ د افغان سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد سره کتلي. اجرایی ریاست وی په دغه لیدنه کې چې د سویلي اسیا په چارو کې د ډونالډ ټرمپ سلاکار لیزا ګورټیس او د امریکا سفیر جان باس هم حضور درلود، زلمی خلیلزاد د خبرو اترو او په افغانستان کې سولې ته د رسېدو لپاره هڅو په اړه له بېلابېلو خواوو سره د وروستیو ناستو پایلې له عبدالله سره شریکې کړي دي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، ملتیا مو وکړئ.
بیا هم ستړي مشه. د امریکا ولسی جرګې د دغه هیواد د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د پلټنو بهیر د رسمي کولو لپاره پریکړه لیک تصویب کړه. دې طرحې ته چې د پلټنو د څرنګوالي په لا ډېر ډاګي زولو ټینګار کوي، د دیموکراتانو په موافقت خود ټولو جمهوري پالو په مخالفت سره 222 مثبتې او 196 منفي رایې ورکړل شوې. ډونالډ ټرمپ تورن دی چې پر اوکراین فشار راوړی څو د خپل سیاسي سیال جو بایډن او د هغه د زوی هانټر په هکله پلټنې وکړي. دې پلټنو کې چې تیره میاشت د ولسي جرګې مشرې نانسي پلوسی اعلان کړی د ولسمشر ټرمپ او د هغه د اوکراینی سیال ولادیمیر زیلنسکي ترمنځ ټلیفوني خبرې مهم ټاکی دی. د پاکستان په پلازمین اسلام آباد کې د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ د جمعیت علما اسلام مذهبي ګوند زرګونه غړو د اقتصادي ستونزو له امله په لاریون لاس پورې کړی او دغه هیواد او د دغه هیواد د صدر اعظم عمران خان د استعفا غوښتنه کوي. د ازادۍ مارش په نوم دغه ستر لاریون د تیر یکشنبې په ورځ له کراچۍ ښار څخه پیل شوی او تازه اسلام آباد ته رسېدلی دی. لاریون کوونکي وایي د عمران خان پالیسیو پاکستان له بحران سره مخ کړی او دوی به تر هغو خپلو لاریونونو ته دوام ورکړي تر څو چې عمران خان استعفا ورنه کړي. په اسلام آباد کې ډیپلوماتیکې سیمې ته چې دولتي دفترونه، پارلمان او بهرني سفارتونه پکې دي، د لاریون کوونکو د ننوتلو د مخنیوي لپاره پر سړکونو پولیس او ملیشا ځواکونه ګمارل شوي او تر څنګ یې کانټینرونه ځای پر ځای شوي دي. داعش د خپل مشر ابوبکر البغدادي د وژل کېدو خبر تایید او خپل نوی خلیفه هم معرفي کړ. د داعش یوې سرچینې په یو غږیز پیغام کې ویلي چې د دې ډلې نوی مشر ابو ابراهیم الهاشمي القریشي نومیږي. دا لانه د څرګنده چې قریشي څوک دی. په دغه غږیز پیغام کې د داعش د ویاند او د بغدادي د نږدې ملګري ابو حسن المهاجر د وژل کېدو خبر هم تایید شوی دی. ابو بکر البغدادی له 2014 میلادي کال راهیسې د داعش مشر و او د اکتوبر په 26مه د سوریې په ادلب ښار کې د امریکا د ځانګړو ځواکونو په عملیاتو کې ووژل شو. او امریکا پر روسیې تور ولګاوه چې په چیلي کې شخړو ته لمن وهلې. په چیلي کې د وروستیو ورځو اعتراضونو او ناکراریو له امله تر شلو زیات کسان وژل شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو لوړپوړي چارواکي وویل څرګندې نښې شته چې ځینې کسان له ټولنیزو رسنیو په ناوړه استفادې سره هڅه کوي چې دغه ناکرارۍ منحرفې کړي او په وینا یې روسیه بس د منفي بهیر ملاتړ کوي. تر دې مخکې روسیې د نورو هیوادونو په چارو کې د لاسوهنې موضوع رد کړې ده. خو د امریکا ولسمشر د چیلي د اساسي قانون، دیموکراسۍ او ټولنې د کمزوري کولو لپاره بهرنۍ هڅې غندلې وې. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په پرخون کې راپسپارم.